Bismillahirrahmanirrahim, un topic de prediction. Dir pe demand bani, că am nevoie de a ceva ce înseamnă prediction. I don't know. Ho, matlab za koshish kom che yara matlab kom sis mani comments de ru shinu za pa agh mani che kam den try kom che yara matlab the team sara agh masala ha chi no prediction manga wai prediction sata wai e khana asan definition de che a type of force sara sara that opposes a relative motion or attempted motion between the system and contact che do system i awaga in contact rashi yo bas da si che bas sara che kam den physically agh touchi لوچی اگر ټچی او اغه یو باډی دا اغه موشن کوي یا چې کوم دی نو موشن یا په موشن کې را سره او یا اغه چې کوم دی نو پر ریسټ کې په موشن کې را سره رواني کې را سره ګوره د پریکشن څه کار دی چې یو باډی په موشن کې نو اغه اپوس کوي سٹاپ کوي ودرېګا نور باندې ځي کوشش کوي هر وخت لګي د پریکشن اور څه کار نه بس دا اپوزيټ دا کوي چې مطلب یو سرپس دی یو بال له یو سرپس رواني همیشه اغه لکه څه دی ګولای شي ودرېګونی ودرېګ ډیو ټو د پریکشن نو اغه څه کوي ودرې یا یو باډی د سر چا پر ریسټ کیدا نو چې هغه مکر روانو نو پریکشن پور د سر چا مطلب هغه کوشش کوي چې هغه سٹاپ کی کوشش کوي چې هغه سي کی سٹاپ کی نو دوه باډیز دي چې هغه کل ان کنټی کی ان فزیکلی ټچ هغه چې کوم نه یوول سر ریلیټ یو موشن کی دیول په لحاظ سره هغه په موشن کی او د دې خلاف چې کوم اپوزینګ پور سی نو اقا اپوزینګ پور څنګه چې شوی وایو پریکشن او تاوی بیا زموږ سره چې کوم دی نو دا پریکشن نه کنه دا زموږ سره په یو دوه سيزون باندې خاص ډیپند کوي یو نیچر اف د سرفیس باندې او بل چې کوم دی نو په پریسینګ فورس باندې نیچر اف سرفیس شي دی چې یو سیس څومره چې کوم دی نو خوین دی مین دی او یو سیس څومره چې کوم دی نو لوړ جوړ دی کاندې کا پاره دی سره پوهیږي په دې باندې یو زموږ سره چې کوم دی نو پریسینګ فورس دی یو سیس څومره چې کوم دی نو ته په لږ زور کې هغه تر روانه پاره باندې کوم دی نو خوېږي او لکه مشکل باندې چې کوم دی نو اغزي څنګه چې ته په زور ډیر کې او یو د سړي چې لکه کم زور دی لور کړه نه پاسه نه سره دا کی یو پریسینګ دی یو زموږ سره شي دی باندې د نیچر اپ سرفیس چې کوم زموږ سره دی چې زموږ سره کوم ټایپ سرفیس دی زموږ سره سموث دی کوراپ دی سره اوس دا زین لکه دا زموږ سره د وایټ بورډ دی دا زموږ سره سموث سرفیس دی اس کمپیر ټو دی ورډ والم د دی وال والم د سوالم یا یو زمکه والم یا یو پرش والم یا یو کارپټ والم دا زموږ سره هغه د شي چې هغه موږ سره رف سرفیس دی دا زموږ سره سموث سرفیس دی نو کوم باډی نو هغه کدی باندې زموږ سره جنل د پریکشن کمی او کو دا لازر نه مبه په کارپټ باندې زموږ زم نو کې دې شي پوسټ کې دی واړی واجه سره زکه چې پورس په هغه ډیر زیات واړی او مشکل باندې هغه شان خوې باغی معنی اپوزینګ پورس په دلته کمی الته بس یې وای دې زموږ سره دی پریسینګ پورس الکه یو زمي به دالاس لک کمزور وکړو نو په اسانی سره یو زمې په سم ډې زورو کې دی چې دا بورډ هم دغه تر تو گزار کړم نو به په مشکل باندې یو پریسینګ پورس دا څنګه سی وای نو پریسینګ پورس از ډایرکټ پروپورشن ټو دی پریشن پورس پریسینګ پورس څنګه سی وای نو پریشن پورس یو پریسینګ سو څنګه کم او نو پریشن پورس موږ سره شي کم بیا د دینه بعد راځو اله کله یو خبر خدا وري چې دا خو موږ چې دا ټایپ اف پورس دی نو چې یو ټایپ اف پورس نو دا به موږ سره شي ډیلیټ کیږي په ډینوټ کیږي به موږ سره په سمال اپ پانی او دا زموږ سره ویکټر کوانټیټی دا فورس زموږ سره ویکټر کوانټیټی دا نو چې ویکټر کوانټیټی دا به فورس نه دی دغه به زموږ سره شي شي راځي دا یونټ به شي شي راځي یونټ به زموږ سره راځي نیوټن ځکه چې دا فورس یونټ شي شي نیوټن دی مایکروسکوپیک ډیسکریپشن تفصيلات راته وی وای چې مایکروسکوپ لی به یو سیس موږ څنګه ښکاری چې یو سیس د پکار درج دا اوس د بورډ دی او زه به دې باندې لاس بوزم دا چې په دغه روان کړم دا خدای بیا به مشکل دي ولی دا زیات مایکروسکوپ دی ماته وی وای چې مطلب د تفصيلات څه دي بار کې شر مایکروسکوپ دی دا وجه د سیس ښکاری چې دا زموږ سره کوم دی نو ډېر به مشکل باندې نو چې دا بورډ زره ول مایکروسکوپ کې ته زو کوم کنه دا خو د سیس ماته په دې کې په دې سترګو چې ته زو کوم دا چې خوین نه ښکاری بالکل بالکل زبردست سموت ښکاری خو دا زه په مایکروسکوپ کې دا زو کوم دا چې دا ښکاری تاسو به وای چې دا خو کوس بورډ کې دا چې تاسو کم دینو چې تاسو خوړلې خو یې به دې باندې نو زمونږ سره چې کم دینو مایکروسکوپ کې چې موږ یو سیس ته وګورو نو هغه به موږ ته د شي ښکاری رب بل ښکاری ایس کمپیوټر چې موږ ته په سترګو وګورو موږ ته چې کم دینو سموث ښکاری نو دا زمونږ سره چې کم دینو د شي راځي چې ایوري سرفیس از رف انډر دی مایکروسکوپ ما ته ایوري لیکل ستاسو نه لیول پورې خېر د دوی چې موږ ایوري سرفیس موږ یې جره مطلب تامن د شي ښکاری یاري او سرفیس انډر د مایکروسکوپ هغه موږ ته روخ کاری او زه دې چې لګیدل ما سره یو
یو سرپستی دو سرپستی او دما ان کانټیکټ راوستل دا ته موږ ته د سموث ښکاری خو دا انډر د مایکروسکوپ کې د موږ دا موږ سره داسې رب مونږ یې ښکاری د دې پاسه ډال اپ څه شی نوم راځي اسی لوړ جوړ زموږ سره راځي بیا د دې نه علاوه موږ ستاسو په دې بوک یو ټاپیک کو سره لکټ شو کې بلې نارمل پورس نارمل پورس موږ څه ته وایو وره تا ستاسو بوک کې دې نمبر کړی چې کانټیکټ پورس پرپینډیکولر ټو دی کانټیکټ سرفیس دی پریوینټ ټو ابجیکټس فرام پاسینګ ثرو وان انادر اس کارډینال پورس وره تا د سې دا چې یو زموږ سره کوم دی دا ابجیکټ دی او دا یو ټیبل باندې پروت دی ټیبل باندې پروت دی نو دا یو بل نه چې کوم دی داسې کېږي چې یا د نارمل پورس د ابجیکټ پریوینټ کوي چې دا یو بل نه پاشي پرپینډیکولرلی نو موږ وایو چې دا زموږ سره چې په دې بک باندې دا پورس چې بره لګي ډیو ټو د اټس ویټ وره ویټ ډاونورډ دی نارمل پورس اپورډ دی یو ایکشن دی یو ریئکشن دی د سرفیس چې کوم زموږ سره دی او دا چې کوم نارمل پورس دی یو بل ته پرپینډیکولرلی نو زمونږ سره چې کوم دا نارمل پورس دا زمونږ سره برابرۍ وی د ویټ اف دی ابجیکټ بوک دی یا یعنی هاو هر څه دی زمونږ چې کوم دی وای نارمل پورس چې کوم دی بوک نارمل ویټ دی اګه زمونږ سره شي شي دی نارمل پورس دی سره چې ویټ کوم دی نو هغه زمونږ سره نارمل پورس دی سره خا ټایپس اف پریکشن زمونږ سره شي شي دی ګورې وتا یو زمونږ سره سټیټیک پریکشن دی او یو زمونږ سره دی کاینټیک پریشن ابه به کاینټیک پریشن کې زمونږ سره یو دوه ټایپس دي او وګ هم وایو خو زم چې راول دا د سټیټیک پریشن مې د سټیټیک پریشن شي دي ګور دا د سټیټیک پریشن دا په دی اف کیپ سمال اف او په دی چې کوم یو سره ورو کې شاري خواته ناس غونډه کې وسره اس دی وسره نو دا زمونږ سره چې کوم دی نو پریشن پورس د ټینس ټو پریونټ ا سټیشنری ابجیکټ فرام موشن ګور دی یو باډی د سیدا کنه هغه ولاړه ده سټیټیک ده چې سټیټیک ده او تل کې په مې زور لګي یو ځل لګ به لګ خډیر به لګ خډیر به لګ خډیر هغه رواني کې نه یو سیس دلته شته چې هغه تاته زور کوي د دې سیس زور لګي هغه چې مرزا ولی دلته چې کم دی نو کې یو ټیپ ابجیکټ سره یو بل ټایپ پورس چې هغه اکټ کې هغه کې کته لګ زور ورکړي په کار چې ابجیکټ روان شي باډی روان شي خو نه بل یو سیس دی چې هغه تاسو واپس زور کوي اوس یو تا شین زور لګولې ته چې نن خبرې خامه خروان چې روانې نو ته چې کوم دی چې زور کې اخر کې چې کوم دی داسې یو ټیم راشي چې اوبجیکټ روان شي نو چې د کوم ټیم پورې ته دا زور لګې او د هغه پورې ستاسو چې کوم دی دا پریکشن پورس ستاسو مقابله کوي چې دا باډي روان نشي د اوبجیکټ پر سټیټیکي لپاره دي نو دقیق ته موږ وایو چې دا زموږ سټیټیک پریکشن دی اصلا او سټیټیک پریکشن به میکزیمم د هر هغه حد پورې چې تر سو پورې چې کوم دی نو څنګه اخیره سټیټیک پریکشن میکزیمم به کله راځي چې اوبجیکټ ته ول زور ورکی او اخیره کې چې کوم دی نو هغه زور دونه حد ته ورسی چې مطلب اوس هغه واسي نور نشته هغه روان شي نو دغه اخیری حد چې کوم زموږ سره دی د چې کوم میکزیمم پورسی سټیټیک پریکشن یې زموږ سره نو دا زموږ سره راځي میکزیمم سټیټیک پریکشن دی تم غواړی یو خبره شو او دا زموږ سره ټول نسی وای دا خبره ځان سره یاد ساتي چې مې چې کوم یو باډي او هغه پرېست یو هغه تر وانه له بدې ټیم کې چې د دې سره کوم پریکشن یو هغه بدل ټول نه میکزیمم یې سیوا به را سره بل زموږ سره راځي کاینټیک پریکشن څه ته وایي ګورو ته یو ابجیکټ دی او هغه چې کوم دی نو روان دی په موشن کې دی او هغه موشن کې هغه روان دی او دته چې کوم دی نو لګیا دی پریکشن پورس بیا هم زور لګی چې دا باډی ز سټاپ کوم روان دی خو هغه ابجیکټ روان دی کنټینیوسلی پورس ته اپلایډ کې هغه روان دی او دته پریکشن پورس کوشش کوي مسلسل جدا ز سټاپ اخیره کې جهت کی ورسی جرم ته تکل پوسټ سٹاپ کی نه بیا خپل کوشش جاری ساتي اخر کې هغه شي کی سٹاپ کړم نو زمون سره به چې کوم نه نو دا د سی جرم مطلب د دې ټینګ کی چې کوم د کاینټیک پریکشن نو دا زمون سره کمی ایز کمپیر ټو د سټیټیک پریکشن دا څه جو او زمون سره د کاینټیک پریکشن به دوه ټایپس دي یو زمون سره سلایډینګ دی یو زمون سره رولینګ دی اخ نه دا خو اسان دی یو زمون سره هغه پریکشن دی لیټر لکه زه دا ویم چې دا مارکر مې دی غوږ نه نیولې دا د سی راخکم دا چې نه ځینې چې دا سي رقمه دا سي رقم نو دا ما سره سلایډ کیږي د دې سره دوه سره په سپیبل په منځ کې شي کیږي سلایډ کیږي او ور په دا په دې باندې شي کیږي سلایډ کیږي خو یې غیره سره ایا زما سره د سیده چې مطلب دا چې دا په دې باندې روان کوم دا سي رول کومه ځین چې دا ما سره د سي رول کیږي را سره دا سي کی لګي تاسو تاسو ډیر روان کړي نو ډیر چې روان کینه یو تاسو د سي سلایډ کوي رولینګ کوي او بل چې کوم دی نو د دیوالې هغه ته دا کې دا سلایډ کې
نو دا رولینګ پریکشن کمی سلایډینګ شي زموږ سره سیم ایرا سره اوس زموږ سره دا پریکشن یو سو ایگزامپل هم پکار دی کنه دلته مې دا یو ایکویشن لیکل چې کینیټک پریکشن از لیس دین دی سټیټک پریکشن اوس زموږ سره چې کم دی نو تاسو ایگزامپل زده تاسو یم چې موږ ګرځو لکه د څه د وژنې ګرځو د پریکشن د وژنې ګرځو که پریکشن چرته نه وي کیدای شي هر وخت کې هم تندې مار دی هر وخت کې به چېرته په سر د لاندې خوله به هم اسمان ته نیولې وې یو طرف به راغورځېدې خو زموږ سره داسې ده چې یاره موږ دا غورځېدو نه موږ بچ کېږو د څه د وجې نه بچ کېږو د پریکشن د وجې نه سلیپري نه ده ځمکه زموږ سره چې کوم د ګرامونو زموږ د دې پیزار دی یا داسې دي زموږ سره هر څه نو د هغې دواړه په منځ کې چې کوم دی نو اټایپ پوسټ دی چې هغه موږ د بچ غورځېدو نه بچ کوي د سلیپري نه دي هغه زموږ سره نو هغه زموږ سره څه شي یو خو موږ واکینګ کولی شو بل زموږ سره چې کوم دی نو بوټس یې اکثر که نه تاسو اکثر اتلیټس لیدلي فوټبال کوي ګیم کوي څه کوي نو د هغې په دې لاندې په دې پو په دې بوټانو کې چې کوم دی نو دلته به کې میخونه شان لګېدلي چې هغه داسې چې دا په دې ځمکه باندې بالکل پنجه ولګوي چې بالکل دا چې کوم دی نو سلایډ دا کېږي نه دا ښویېږي نه داسې کېږي نه چې یاره مطلب دا چې پریکشن به کېږي سې اوسونه سې وای پریکشن پورس نو هغه نه به دا چې کوم دی نو مضبوط پي لکه څنګه چې کوم دی دلته موږ مایکروسکوپ لري دغه شان چې کوم دی نو په دې بوټ کې میخونه شان لګولي او د دې نه علاوه لکه بریکس زموږ سره ګاډي کې چې لګي که نه نو بریکس راشي او هغه په هغې باندې چې کوم دی نو زور وړلی چې زور وړلی نو ډیو ټو د پریکشن ګاډی زموږ سره څه شی کېږي سټاپ کېږي را سره نو دا وو اباؤټ د پریکشن بیا موږ کوئی پیشن اپریکشن وایو خو دا په نیکسټ ویډیو کې وایو انشاءالله. Thank you so much.